اوس تورم دا دی چې intersection of any number of subrings is a subring. نو په پروف کې ما یو کلیکشن واغستو SI is any collection any collection or the target is to prove that it is. نو موږ اوس ټیسټ اپلای کوو. نو ما دې نه دوه ایلیمنټس واغستل. اوس زما ټارګټ دا دی چې دا x minus y هم دلته لړ شي انټرسیکشن SI ته او x y پروډکټ هم چې نو انټرسیکشن SI ته لړ شي. نو تاسو ته پته ده چې ته انټرسیکشن ته یو ایلیمنٹ انکول غواړي نو دا به ته په هر SI کې خول غواړي. دا به ته په هر SI کې د دې نه بغیر لکه انټرسیکشن ته یو ایلیمنٹ زیاله چې دی په هر SI کې راشي. نو لکه ټارګټ اوس زما دا دی چې دا x minus y زه په دې ځای ته ځان ورسوم چې x minus y belongs to I for each I. بس دا زما ټارګټ دی داسې. نو دا به وشي زه وایم چې کېږي. ګوره چې ته وایې چې x y belongs to the intersection SI نو د دې مطلب دا دی چې دا x y belongs to SI for each I. ځکه انټرسیکشن ان کېدو لپاره داسې به شوي چې دا په فور ایچ لکه دا S1 کې مو دا S2 کې مو ځکه دا انټرسیکشن کې راغلی دی. خو چې تاسو وایئ چې x y belongs to SI شو او دا SI چې دی نو داسې سیټس نه دي دا سبرینګز دي. نو ریډیلی تاسو اوس ما ته ویلی شئ چې اوکې سر دین x minus y او د x y دا پروډکټ دا به هم SIs کې راځي for each I او reason is the sense SI is a subring. SI is a subring. Oh, I think we have achieved our result. X minus y or xy belongs to the intersection of SI. And this was what was required, which proves that intersection SI is a subring. ځان لږ ټرین کې داسې چې پروف واړه ځان تاسې سټیپس جوړوئ چې یاره دا زه څه کول پکار دي ماله څنګه کیدی شي نو داسې به ورو ورو به یې زده کړئ. ټیک ده. ښه دې کې یو بل ټاپک هم راتلی شي چې بس همدې ځای کې کوم. دا تیورم ختم شو. دا سمبل چې تاسو وینئ اس او دې نه دا brackets دي خو دا any set دی. let R be a ring and S is any subset. let R be a ring and S या मतलब A is any subset of R. any subset. نو د دې څه مطلب دی؟ the subring generated by A بلکې دې پورې پوه شوې دا R مې رنګ واغستو او دا هغه مې یو سبسیټ A چوز کو. صحیح دی. اوس مونږ یو سیټ ډیفاین کوو یو سیټ داسې ډیفاین کوو. دا داسې طریقې سره ډیفاین کوو. انټرسیکشن به کوو د چا the subrings of S the subrings of R. دې کلیکشن کې تاسو سبرنګ راواغستل حکم
صحیح دې سیټ دا مونږ څنګه ډیفاین کو چې مونږ انټرسیکشن کو د چا د سب رنگز بالکل سب رنگز اف آر خو چې کوم د ا سوپر سیټس دي بس صرف دومره واه فار ایگزامپل رنگ میں تواغستو set of integers اور set A کې ما دا واغستل دوه انسې مې واغستې 2 elements مې واغستل یو 30 دی یو 45 دی صحیح شو دا دوه elements دي د رنګ نو چې مونږ وایو چې we want to find this set نو ته به انټرسیکشن کې د چا د سب رنگز T به سب رنگز اخلي کنه T is a subring of Z who such that A is contained in T نو ما تاسو وایي چې په Z کې اوس راته وایي چې دا څه کم دای کې راځي اوس د A سوپر د داسې سبرنګز وایي چې د سوپر سیټ سي یو 3Z دی صحیح دی یو 3Z دی 3 کې 9Z نه ته ټول لیکې اوس به په خپل بیا انټرسیکشن کیږي اسه هم دې سمالست کو Z بل نشته کنه نه بل نشته نو بس د دې دواړو انټرسیکشن ته وګوره نو هغه سره راځي 9Z نو اټ مینز چې دا د دې برابر دی خو زه تاسو تعریف کوم چې لکه د دې مطلب څه شو دا تاسو څه وکړل ګوره دا سایډ اوس لږ سات لپاره دی ها دې خوا وګورئ دا خبر هم لږ سات لپاره دی ته انټرسیکشن د څه کې د سب رنگز نو د دې سایډ په سب رنگ کېدو کې چاته شک خو نشته ولې بره دې پروف کو چې the intersection of subrings is a subring ٹھیک شو دا تا چې دلته کې T1 T2 T3 T4 لکه تا داسې چل کړی دی یا سلور دی اغستی دی یا زه به فار ایگزامپل ستاسو د پوهې دپاره درې واخلم نو چې اوس دا انټرسیکشن ټي آیز کېږي نو A انټرسیکشن A نه خو به څه راشي A به راشي او دلته کې به T1 انټرسیکشن T2 انټرسیکشن T3 نو دا لکه هغه انټرسیکشن ټي آیز شو که نه دا دې طرف ته چې څه او تاسو دا ویلی شئ چې لکه دا هغه سیټ دی اصل کې مطلب دا دی چې دا مونږ ته یو سبرنګ ډینوټ کوي چې A کنټین کوي خو دا په هغه ټول سبرنګز کې سمالست دی ځکه د دې ټولو ته انټرسیکشن وکړو د دې درې واړو چې ته انټرسیکشن وکړې نو ته به د ټولو نه وړوکې سیټ ته به راځې دا انټرسیکشن ټي آی چې دی نو دا د درې واړو کې کنټین دي د 9Z ته وګورئ که نه که زه تاسو ته ووایم چې په Z کې داسې کم سبرنګ دی چې په هغې کې 45 او 81 راشي خو سمالست راته معلوم کې نو هغه 3Z هم ټیکو خو سمالست اصل کې کم یو دی 9Z دی نور په Z کې بل رنګ داسې نشته چې دی تاسو له چې لکه هغه 45 او 81 کنټین کوي 9Z نه بل سمال نشته زه به دا سیټ بدل کم لږ شانتې 45 जी जी बच्चे نه لورو دا څه دی د Z بچي سبرنګز پرون تاسو ته ما ویلو چې دا NZ فارم کی نو مال داسې سبرنګ وګوره لور چې دی کې لکه هغه کې دا 45 هم راشي 81 هم راشي لکه چې داسې راشي کنه چې A is contained in that راشي نو بیٹا جی په 3Z کې د 3 ملټیپلز دي ټول نو 3 ملټیپل 45 هم دی 81 هم دی نو یو کینډیډیټ دا شو ګوره زه وایم چې ته جنریشن د A نه کې نو ته به سبرنګز ګورې خو هغه سبرنګز چې کوم د A سی سوپر سیټ سی نو اوس په Z کې راته ووایه داسې یو سبرنګ چې هغې کې 45 هم راځي او 81 هم راځي کو تاسو خیر دی په دې دوه ایلیمنټس نه پوهېږئ زه به تاسو داسې د یو نه بوزم ځه یو ایلیمنٹ هم اغستی شم کنه
یو element هم د set دا د z یو سب set ما واغستو ما ته هغه سبرنګز وایي چې پای کې 60 راځي یو element ته نو ځکه 60 یادوم هغه سبرنګ ذات وایا چې پای کې بچی دا A کنټین کوي خو لکه سبرنګ براته وای چې 2z 2z 3z 4z 5z 6z 10z 12 pre hold 15 why صحیح دی 15 نه پس 20z او 30z او یو 60z اوس د دې ټولو انټرسیکشن وکړي د دې ټولو چې ته انټرسیکشن کې نو صبر راځي تا ته ولې داسې پته لګي ګوره د 2z او د 4z انټرسیکشن نه بس راشي انټرسیکشن کې به 4z شي نو دا ته مې میټو کو صحیح شو بیا د 4z او د 12 هغې کې بس راشي هم ته میټو کو 12 او 60 کې به بیا 60 راشي که نه نو دا هم ته میټو کو پوه شوې دې ځای پورې د 60 او د 3z هغې نه به بیا 60 راځي د 60 او د 5z نه به څه راځي are you sure صحیح دی او د 60 او د 6 نه به څه راځي صحیح شو تا ډایرکټ وی خو لکه اپروچ دی ټیک نو ځکه دی کې داسې هر یو کې کنټینمنټ نو ځکه د منځ کې پکې 4 داسې کنه لکه د 2 د 3 کنټین دې کې 3 مو 4 مو خیال مو نو هغه کې خو کنټینمنټ نشته کنه داسې چین نو دا چې تا بس ډایرکټ هغه تنا اخیری وي نو بهرحال جواب صحیح و خو ما ته داسې ولګېدل چې ته د اخیری ته ګورې نو ده مطلب دا دی چې is equal to so 60z نو دا وګوره دا پاغه د z پاغه سبرنګز کې پټولو کې کم یو شو سمالست شو کنه نو دا تاسو ته الریډي د دې نه دا د ښکاری کنه دا زه پروف به کوم خیر دی په دې کنسترکشن باندې پوه شوې کنه تاسو له رنګ درکړی شوی دی او دا وی اني سبسیټ درکو ښا سي درکو او د دې سبسیټ په مدد سره ته یو سبرنګ اسوسییټ کول غواړي لکه د سره یو سبرنګ اسوسییټ کول غواړي نو دې ته بیا مونږ وایو چې د سبرنګ جنریټډ بای ا ها د دې نوم به اوس دی چې سبرنګ جنریټډ بای ا نو جوړیږي به څنګه چې ستا ریکوایرمنټ دا دی چې سبرنګ راشي نو دې خوا به ته انټرسیکشنز د سبرنګز اخلي خو جنریټډ بای ا مطلب دا دی چې د ا ایلیمنټس لازمي کنټین کی نو ته چې دا سبرنګز چوز کړې نو اټ لیست دا د ا نه غټ واخله ا نه واړه ما خلاص نه بیا خو پکې هغه ا ني څه مسله خو نشته اوس بل سیټ واخلې راځه اوس بل سیټ واخلې ا کې درته دوه ایلیمنټس اخلم یا بی بوله نوم ورکم دوه مې کړل داسې زما داسې سبرنګ پکار دی چې زه وایم چې جنریټډ بای دا دوه ایلیمنټس شي چې جنریټ کول غواړې ته د دې دوه ایلیمنټس نه څه څیز نو دوی به دواړه خیر دی چوزي داسې خو نه دی زما پکار کنه چې زه وایم چې لکه زه یو سبرنګ جنریټ کومو by A by B چې وایم نو لکه I want my 60 and 80 in that subring نو اوس ته دوا خبرې کې چې زه سبرنګ جنریشن کول غواړم چې دا دواړه کنټین کی نو ته بدل ته انټرسیکشن د چا کې خو دا سبرنګز بکې کنه او چې ته چې خامخا دا 60 او 80 کنټین کی نو ته به داسې سبرنګز پسې ګرځې چې پای کې 60 او 80 خامخا
نو هغه یو سبرنګ ړومبني کم یو دی 2z بل 6 نه بچي 10 دی and I think 12 بچي دا دی خدا نه دی 20 and I think we should stop. اوس د دې دوانو انټرسیکشن به سره شي د دې دوانو به سره شي د دې دوانو به سره شي او بیا لکه یا د دې دوانو به 10 شي اولو نو مطلب د سبرنګ لکه مطلب د سبرنګ generated by this set is 20z or what is it? No, it is the smallest subring which contains the element 60 and 80. صحیح شو نو دا اوس زه پروف کوم ښه دا کلیم زه پروف کوم چې what is this دا سیټ ما داسې ډیفاین کو let R be a ring and A is any subset define A to be this we prove that it is the smallest subring that contains په ټول سبرنګز کې دا smallest دی ښه it is the smallest subring that contains A نو اول خو د سبرنګ کېدل چې نو obvious دی وکنه by the previous theorem by the above theorem right hand side is a subring څه مسله خو نشته کنه دا ساید په سبرنګ کېدو کې څه شک نشته smallest that contains A نو تاسو یو بل سبرنګ واخلئ چې let U be a subring such that چې دا څه کنټین کی A مونږ به اوس څه پروف کوو چې دا د A څه شي چې A په ده کې راشي دا یو ما any subring واغستو bigger than څه any subring دی نو چې ته چې لکه this is the smallest subring this contains A خو ده کې به دننه پکاري کنه خو د یو نه دی غټ کو خو بیا مطلب ستا دا کلیم ټیک نه دی چې لکه this is smallest among all those subrings that contains A this U is a subring which is bigger than so A او ستا دا کلیم پروف کول دی چې لکه this subring this is smallest that contains A no it must be inside U زه تاسو کې یو کس پروف کوم دا چیرې د پکې هایست جی پی ای د لاس اوچت کې یو کس راته وښایي دا شو اوس دا زه پروف کوم چې د هایست جی پی ای ده نو ما لیټ any other element واغستو صحیح شو او چې هغه واخلم نو هغه د ده نه کم راشي د کې دننه راشي خو دې په اخره کې په خپله بس هایست پاتې شي دې ځای کې ته وګورئ دا یو چې دی نو یو with this property دی چې دی سبرنګ دی د A نه غټ اوس تا دا کلیم دی چې لکه دا سیټ چې کوم راځي مونږ سره this is the smallest among all the subrings that contains A نو دله پکار دی چې دا د یو سب سیټ راشي که یو په ده کې راغی خو مطلب د smallest نشو لکه د ده نه نور واړه شته داسې پوهېږې نو د دې پروف به څنګه کوو لکه دا به زه ثابتوم که نه سبرنګ خو دی اوس صرف smallest پروف کوو ښه مطلب دا پروف کوم نو داسې به واخلو چې let T belongs to this side نه دا any بس any سبرنګ مې راواغستو دې نه ما هغه اگزامپلز مې ټوک کړل خو لکه اوس تاسو اخرې پیره څه ولیدل 60 80 اوس ته any سبرنګ راخله any سبرنګ راواخله
چې A کنټین کوي. نو فار ایگزامپل تاسو دا راواغستو 4z نو دې دغه کنټینټ دی. زموږ کلیم دا دی چې لکه اوس دا دنه چې کوم جواب راغلی نو this is the smallest among all those لکه دې ټولو نه smallest راغلی دی. لکه داسې اوس که ته وایې چېرې 4z مې راواغستو یو په هغه کې دا ستا هغه صحیح دی ټیک دی دا 4z مونږ راواغست دا دواړه ایلیمنټس کنټین کوي که نه خو دې وګوره دې smallest نه دی ځکه چې د ده نه بل دا د وړوکې شته هغه دغه مو بلکې 5 به کومه نو تاسو بلکې 5 د پاره 10z مو 20z مو نو دا smallest نه دی لکه this is not the subring generated by this 60 and 80 نو زما اوس دا کلیم دی چې لکه که ته یو any راواخلي او د A سوپر سیټ راواخلي لکه دا اوس وګورئ دا ما د هغه یو په ځای راواغستو اوس د ستا کلیم دا دی چې this is the smallest نو دې په کار دا دی چې دې په یو کې راشي که یو په ده کې دننه راغی نو دې smallest نه دی لکه دا خو دا بیا دې په یو کې دننه په کار دی که نه نو مطلب دا دی چې باقي سم دي چې 60 او 80 کنټین کوي نو دا دننه غټ راځي this is smallest among all the subrings that contains A یو مې A نه اغستی دی او دا سیټ چې کوم جوړ شوی نو دې د یو سبسیټ په کار دی smallest خزا په دې ټکي باندې پوهیږئ چې دا smallest نه زما مطلب څه دی څه مطلب مې دی yes I forgot to explain the smallest in the sense of inclusion by the size مې نه دی ویلی by the number of elements دا دلته چې زه وایم smallest نو مطلب دا دی چې this is contained in any other subring which contains A نو سره ته وایې this is contained in any other subring which contains A اوس په پوه شوې in the sense of inclusion ما smallest دغسې لږ smallest in the sense of inclusion ښه by size نه دی smallest in the sense of inclusion بس دا اوس دا ټي مې د دې ځای نه راواغستو دا پسې چل یو ته انکول دی اوس دا زه څنګه کولی شم by definition راته دا ووایې چې دا طرف د دې ټولو څه دی انټرسیکشن دی لکه مطلب دا داسې دی که نه چې انټرسیکشن for some time let us denote this by ti is a subring of R or such that A is contained in ti نو دا راته ووایې چې په دې څوک پوهېږي چې لکه دې ځای کې د دوو سیټونو انټرسیکشن وشي او نو A سره به څه ریلیشن A انټرسیکشن B خامخا د A سبسیټ راځي نو دا خو تاسو لیکلی شئ که نه چې د انټرسیکشن TI چې دی TI لکه دا طرف چې دی is a subring of R such that دا ټول سیټ مې ته ولیکو دوباره ښه کنی مړه دا دونه ګرانوی ما زما مطلب دا دی چې انټرسیکشن TI دا به سبسیټ آف څه راځي TI in other words داسې لیکلی شم چې this generation دا خو د دې برابر دی که نه is contained in TI for each I خو دا کلیکشن تاسو ټول اغستی دی but on the right hand side it is the collection of all subrings is the collection of all subrings with the property so with this property kana A is contained in so TI so U is among balki so U is equal to TI for some I نو چې ته دلته وایې چې this is contained in TI for every نو په دې کې په هغه یو کې یو هم شته که نه نو hence چې this is contained in U as well ښه دا یې لږ ډېر جسټیفیکیشن شو خفه نه شئ خو دې ځای پورې خو تیورم ډېر ایزي و که نه دا د ډېر امپورټنټ دا پرابلم د 17 په ایکسرسایز کې exercise na problem 15 دا
David Important the book نه دی لومبنی پارت ډیر ایزي چې the intersection of any number of subrings is a subring دا پارت مانه لګ ګډوډ شو خو بهرحال let me quickly revise it. You want to generate something. You want to generate a subring which contains this subset. مال په دې رنګ کې داسې subring پسې ګرځېدلی چې هغه د A د elements خامخا څه وکړي contain کړي چونکه ټارګټ زما دا دی چې مال subring پکار دی نو زه دې خوا intersection کولی شم چونکه union of subrings ضروری نه ده کنه چې هغه د subring وي نو ټارګټ لکه ما لپاره ښه ټول دا و چې intersection واخلم ټیک ده چې او زما ټارګټ دا دی چې at least څه وشي چې A خو contain کی کنه نو ما دا subrings داسې carefully choose کړل چې دا کم از کم A څه کوله contain کوله نو دې طرف کې اړو څه شک نشته by the previous theorem چې دا subset دا subring دی خاطر کې یو بل property automatically رااله دا ما چې دا construction کو په دې کې یو property automatically رااله چې دې لکه کو زه تاسو ته اوس دا سیټ A دا ما واغستو وختي 60 او 80 نو بلاشي سبرینګز دي چې هغه دا 60 او 80 کنټین کوي کم 2z 4z 5z ایٹسټرا دا څه کنه 6z 6 پکې نشته 10 او دا څه 20 دا چې ما د انټرسیکشن وکړو لکه اتوماتیکلی زه چته کولیپس شمو په دې ټولو کې سمالست نو دا ما دا ولیکل چې بیا تا دا جنریشن وکړو کنه نو مطلب ک بیا ته د دا اوس هغه ټول کینډیډیټس دي تاسو اخره کې مونږ دغه ته ورسېدو دا راتلو کنه نو اوس دا ټول سبرینګز دي چې دا 60 او 80 کنټین کوي خو چونکه تا انټرسیکشن وکړو نو ته الریډي چته رااله دلته نو اوس که any other subring اخلم چې هغه دا A contain کوي دا وګورئ U is contained in A نو دا generated والا چې کوي دا تاسو چې دا په دې طریقې جوړ کړی دی نو this is contained in every one of them this is contained in every one of them مطلب this is the smallest subring which contains A لکه نور بومي خو د دې نه نور ورکوټیبل subring نشته دا چې په دې طریقې دا کم construction کې کنه نو دا کم subring دی it becomes the smallest that is in a proof دا وکړو چې it becomes the smallest which contains A بل example لته کوم په یو سیټ کې درته صرف یو element واخلم ها یو element سونه subrings دي چې دا 200 contain کوي 2zm contain کوي 4zm contain کوي 5zm contain کوي خو لکه دا چې ما دا کړی دی دا نو I have to look for the smallest which contains 200 نو هغه دا یو 200z دی اصل کې اوس نه څه پوښوي چې دا generate دا construction چې دی نو it gives you a subring but this is the smallest among all those subrings which contains A نور subrings کې نو بیا دنه C غټي دا لا lower bound درکو چې دنه نور وره وړو کې نشته او نور غټو ګوره دا چې کوم سوپر سیټس دی دا غټ چې دی هغه نو دا ته ورموخه چې it is the د دې نوم دا دی ښه د subring اوس وته دا نوم وایي subring generated by so I hope so you have now understood what I meant to write اوس یو ډیر انټرېسټینګ پراپرټي ده چونکه رنګز خو رنګز دي کنه مختلف رنګز تاسو ولیدل نو په دې انټیجرز کې یو پراپرټي ده انټیجرز چونکه موږ سره رنګ انټیجرز د ریل نمبرز هم ده نو په دې کې که فرض کړ د دوه نمبرز پروډکټ 0 وي نو د دې نه تاسو څه امپلای کوئ یا به A0 وي یا به B0 وي زه تاسو له اوس داسې رنګز در کوم چې پروډکټ به 0 وي خو نه به A0 وي او نه به B0 وي دا تاسو ویلې جوړ زیرو ډیوایزر خو ویلې مې چې بیا درته یې زه هوم ورک پرېږدم ګروپ تیوري 2 کې مې ویلې دي
صحیح دی څونه ریزلټس هم پکړي دي ٹھیک ته صحیح دی خزا تاسو اوس M2 Z واخلئ نو په دې کې خو تاسو زیرو ایلیمنٹ پیژنئ کنه دا رنګ خو تاسو پیژنئ د ایډیټیو آیډنټیټي ټولو ته پته ده چې هغه زیرو زیرو دا زیرو ایلیمنٹ دی ته وایو مونږ اصل کې ها نو تاسو سره زه اوس یو دوه میټریسز پروډکټ کوم پروډکټ به زیرو راځي خو دې خوا به یوم نل نی ها نو زه ټرای کوم نو ها ما به ټرای ته 3 zeros are به زیرو شي کنه او دی به بیا دلته ملټیپلای کیږي نو دا مې زیرو دلته کې به 6 کو نو 3 zeros are 0 دلته به ورته پس چل زیرو بیا دا د سره ملټیپلای کیږي دا د سره تاسو چیک کې د دې دوه پروډکټ سره دي او دا مې سوري مکمل مې سوري 3 zeros are 0 0 0 6 का चेक किया उसे दादे सर 3 0 0 शो 3 0 into 0 6 0 0 into 0 0 now like if you are in general rings it is very possible چې د دوه elements product 0 شي خو یوم پکې 0 نه نو د داسې رینګز به اوس مونږ جدا کوو چې په کوم کې د زیډ په شان پراپرټیز دي او په کوم کې د زیډ نه جدا پراپرټیز دي راځه نو د داسې ایلیمنټس مونږ سره یو نوم ولکېدو ښه زیرو ډیوایزر چې دوه ایلیمنټس ته راواخلې او دواړه سي نان زیرو او د هغې پروډکټ څه شي زیرو شي نو بیا به تاسو د اے بي ته څه وایې زیرو ډیوایزرز دواړه زیرو ډیوایزرز شو صحیح ده let A and B are two non-zero elements in a ring R so such that AB product is equal to 0 in this case we say that A and B are the divisors of 0 yeah zero divisors is it clear no the same way let R be a ring let R be a ring and A is not equal to 0 be an element of R if there exists a non-zero element B in R such that AB is equal to 0 then A is said to be a zero divisor huh? in R no at the same time beam zero divisor شو ځکه چې اوس ورته هلته کې B کې نو بیا به ورته A exist شي دا ولې ستاسو ټولو سترګې خوږ دي ستا سترګه خوږ ده ستا هم سترګه خوږ د دم خوږ دي او ما ته داسې نیغ نیغ ګورې ها او ما نه سترګې نه اړوي دغسې راته ګوري زیرو ډیوایزر زمو پیژندل نو د دې ډیر نیچرل اگزامپل چې نو زډن دی حبیبا زما یو سټوډنټ نو هغه اکثر مال راتلو نو لکه هغه بس ډیر په دې کې انټرسټډ و چې دې مطلب څه دی او دا لکه یو ښه خبره ده په بورډ دی ولیکو تا واپس ولیکو نو لکه دا هم ښه خبره ده خو لکه بعض نیم ټایم مونږ وایو چې یاره I should have a feeling چې what I am doing what I am خبره پوهېږې که نه د ده ګیله وکړه مې زیرو ډیوایزر زیاته کړي یا بس یو وړوکی شان اګزامپل یې کړی بس دقه اگزامپلز دي اصل کې ګورې بعضې نیم ټایم ګورې که تاسو ګورئ داسې what is be a rub دوران thank you نو بعضې نیم ټایم هم دقه کامن اگزامپلز دي ښه هارډ اگزامپل ضروري نه دی چې لکه مونږ هر ځای کې
دغه کو یا انټرویو کې کته نه څوک تاسو کوي چې what is a zero divisor give an example نو ښه اپروچ دا دی چې stick to the simplest answer کاغه بیا مخ کې زی نو زیری خو لکه کته ډایرکټ په غټ ورلې او خدای ما کا سکپ شوي پکې نو لکه تا په خپل ځان له مثلا لکه اوس پیپر دی پیپر کې دوه کوېسچن دي یو آسان دی بل ګران دی لکه ان سنس یو آسان دی ګران دی خو په منځ کې پکې آر دی یو تاسو کلاس کې کړی دی او بل هم نه دی کړی ٹھیک شو د دواړو 5 نمبر دي سمارټ اپروچ څه دی تو ورشه په کنه ځکه اسیم ایگزام دی نو بس اسیم دواړه تا ته سان کوي خو 5 پوینټس ته ان کوي کنه سچويشن سوي چې ته په دیم 5 ملاويږي په دیم اوس سمارټ اپروچ څه دی په پیپر په دوران کې آسان باندې ورشه ځکه دواړه 5 ان کوي اوس کته په دی ورلې او بیا پکې ون خته نو ګوره زه په 5 لکه زه یا مطلب بل چیکر باغی بیا تعالی 5 نشي در کوله او یا په دې په 5 په ځای 10 نشي در کوله یا دویم سیکیوز دي کنه دو ملټیپل چوائس دي پیپر کې ناس چې دو ملټیپل چوائس رالل یو آسان دی بل ګران دی یو کې دا دي چې یو سکوير از ایکوال ټو ا بی سی ډی او بل کې ګران دی نو د دوه یو پوینټ دی نو ته دا یو خو آسان دی ورشه په دې بل دا ته ځان نقصان کې څه فائدہ کې نقصان دی زبم ګوره هغه ساده اگزامپلز کوم هم دا اگزامپل دي نو the first natural example is که په z6 کې زه تاسو ته واخلم نو z6 تاسو ته اوس پته ده چې there are two elements like if you take 2 which is not 0 there is 3 bar which is also non-zero so their product is so no 2 bar 3 bar دواړه شو ها کوته چیرې صرف 2 bar شنو بیا به زبر لک a دا کوم نو b ورته ایگزیست کیږي نو بل پیر 2 3 are zero divisors in z6 try کې ک نور شتاو کنه نو کو زه داسې 4 باندې چیکینګ وکم 4 نو د 4 د پاره داسې ایگزیست کیږي 1 خو نه دی ځکه 4 into 1 به 4 راشي 2 نه دی ورته 4 2s are 8 2 بار براشي 3 داغه د پاره 3 ایگزیست کیږي او نو هغه 0 بار دی نو مطلب another zero divisor 4 bar is a zero divisor نو داسې لمبر په لمبر چیک کینو ها مطلب نور ایلیمنٹس پک یو 2 3 4 خو شو کنه نو باقی پاتې څه شو 0 1 خو 0 0 ډیوایزر د پار کینډیډیټ نه الریډي بار دی ځکه چې خو کته دل ارس اخلي بل نان 0 ور سره راځي او 0 کیږي نو that is not an interesting case هغه by default divisor of 0 دی نو جی 105 پاتې شو نو 1 سره کته 1 ملټیپلای کړي نو سره راځي 1 ک 2 ور سره ملټیپلای کړي 2 ک 3 ور سره ملټیپلای کړي 3 4 ور سره ملټیپلای کړي 4 او 5 5 نان 0 کې ور سره نشته چې نه 0 جوړ کی او بیا یو 5 ته نو هغه بس تقریبا تاسو چیک کړئ دې کې دا سلور 3 0 divisors شو نو this is one example which is related to zero divisor یو ماشوم هغه په پرچه کې دا سوال راغی دا ول یار څه چل په پرچه کې هغه ته دا سوال راغی چې x square is equal to i3 identity element ته او رنګ وته دا ملو دی m2 رنګ وته m2r ملو دی صحیح شو دې بیا څنګه سالو کوي رنګ دینو د i3 د پاره ایډیټیو انورس شته رنګ دی کنه m2r خو تاسو پیژنئ رنګ دی نو i3 د دې i3 آیډنټیټی ایلیمنٹ ته 10001001 کیمرا لګیدل دا خو سوري صحیح شو m3r نو دا رنګ دی
ٹھیک تے I3 आइडेंटिटी एलिमेंट थे नो बेटा जी दा लका I look for a matrix in M3R چې دا سکوير ما چته بوزي आइडेंटिटी دا نو د یو سټوډنټ اپروچ بسی چې لکه دی به وای دا غلطه به زیرو جوړ کم مې بي څه فیکټرایزیشن او داس ځان رسول غواړي څه خیال دی د دې سولوشنز جلوه بیٹا ته څنګه معلومول شي سولوشن پیج نه کنه کنه دا एग्जांपल لګ آسان کوم دی لراشه ز x square is equal to 1 او رنگ مې ته z اغسته دي نو what are the solutions دا تاسو نون دی اصل کې کنه نو دکس لکه 1 and minus 1 ځکه تاسو وی چې د 1 square هم 1 راځي او د minus 1 square هم 1 راځي نو اوس د دې د پاره تاسو لبس خو پکاري کنه یار what I am saying څنګه حل کول شي دا اوسنه مو خو وایم چې لکه د انسان زړه کې خو یو سولوشن د پاره یو وی کنه چې لکه زه دا وکم نو ماته به سولوشن ملو شي زه دا اکویشن داسې سالو کوم خزه دا راته وایي چې دا تاسو باندې دا د کم ځای نه دا بجلی را وغورځي دا چې دا تاسو 1 او minus 1 وي بالکل دی وی چیرې ما x معلوموم نو ما دلته سکوير روټینګ وکم د کیلکولس کلاس مطابق دا x ابسولوټي او 1 سکوير روټ 1 شو اوس د دلته نو دوا ویلیوز x سټیسفای کی دا اکویشن او یو 1 دی یو minus 1 دا د اپروچ بل چاته څنګه پته لګي جی بچي نه لورو لورو دا x سکوير 1 راشي لکه د دې اکویشن سولوشن وکا چې دا x را معلوم ک چې د x څه ویلیوز دا اکویشن سټیسفای کوي ورواړو وتا وروانه ها both sides ته د 1 additive inverse add کو نو دینه دا راشي بیا د فیکټرایزیشن یو معامله تاسو ته درځي چې دا د څه برابر دی اوس د دوه نمبرز پروډکټ 0 دی نو ته چې یا به دا 0 یو دا لکه لازمی ده چې دا به دا 0 یو یا به دا 0 نو مطلب x minus 1 is 0 or x plus 1 is 0 نو بس تاسو وایي چې یو 1 شو یو minus 1 شو ښه دا بل اپروچ شو یا دا تاسو چې نو ګیسینګ هم کول شو چې لکه ته پکې 3 پټ کا ته پکې 2 پټ کا ته پکې 9 پټ کا like that was something unpractical this is something which is an approach the approach دی لکه دا کده 1 په ځای څوک 9 نم کی نو بیا په سکوير روټ واخله for an equation like this دا ستاره لپاره یو approach دی او سامه خو کې دي چې ته بیا دا equation شنو مې به ستا approach پاتې شو ته بیا لازمي خبره دا چې تاسو ته هم چې یو پکې پټ کوي نو لکه this is something unpractical نو اوس راته دا وایي کنه چې دا equation solve کوي دا نو what could be the possible approach او یو پکې پټ کو دا خو بلا غوړ میټریسز دي نو دا دلته کوم چې بچي دلته کې دی x square is equal to 1 سره سو کړل ٹھیک دی بالکل زمانم ستا 100 پورا که بلا سیستم به سره جوړیږي لوی ډېر غټ شی به جوړ کړي ځکه چې دلته کې 3/3 او 3/3 میټرکس ملټیپلای کیږي نو سکويرونه به مرাজি او that will be a set of 9 equations بهرحال دا ما دا څه وکړو چې د I3 additive inverse مې both sides ته اډ کو اوس د کم کس دا خواهش کیږي چې لکه دا ز فیکټرایز کړم یا کولې شم لکه داغه دا زړه کې ګرځي را ګرځي چې a square minus b square in matrices is equal to a minus b into a plus b
که څوک وایي چې یاره داسې وکړه خو چې ویې کړم او که څوک وایي چې نه یاره زما پې شک دی زه ویریفای کوم چې دا فارموله ټیک ده مو که نه نو ګوره بیټا جي تاسو چې دا فارمولې په لسم کې وي که نه په لسم کې نو په لسم کې ستا سیټ ګورې ریل نمبرز ښه او ریل نمبرز او د میټریسز په الجبره کې فرق شته ګورې څه فرق دی پکې نشته د ده کموټیټیویټي نشته دا یو بنیادي فرق دی نو که تاسو لکه دا کمپیوټیشن کول غواړئ نو a ماینس b خو څه دی خو یو میټرکس دی که نه نو ډسټریبیوټیو لاس تاسو ته څه وایي چې a ماینس b انټو څه a او a ماینس b انټو څه b او دلته کې به پلس شي بیا ډسټریبیوټیو لاس یوز کې دا به شي a ماینس b a پلس a b او ماینس b b چاته چې نو دا دواړه یو شان لکه مطلب دا د یو بل ایډیټیو انورس ښکاري لکه دا خو a سکویر شو دا ماینس زه تاسو ته په دې فارم کې ویلو کو که نه تاسو ته ما ویلي دي چې دا ماینس سی اصل کې نو دا مې ورته قصدن داسې ولیکو که دا مې لیکې بس څوک وایي چې دا اے بي او دا بي اے سره چې دا ماینس دی نو دا د یو بل ایډیټیو انورسز دي لکه مطلب دا زه کینسل اوټ کولی شم ځکه چې ګورې بچې دلته کې د اے بي په ځای ته بي اے نشي ریپلیس کولی چې هغه مطلب ته یو شان کې د اے بي په ځای تاسو بي اے ریپلیس کولی شئ ولې په میټریسز کې کموټیټیویټي نشته چې دا ته بي اے کولی نشي نو دس ټرم دا بدل راځي ان جنرال دا بدل راځي یو سټپ لکه یو خدا دی چې لکه فارمولې پرېږدئ ښه تاسو که د فرست ایئر بک راواخلئ چېرته نو تاسو ته به وي چې پروف دیټ a پلس b هول سکویر از ناټ ایکول ټو نو تاسو مې بي که تپوس کړي خو ټیک ته که نو دا نټ ځکه چې جسټ بیکاز یو لیک د کموټیټیو لا نو فارمولې لږې د ذهن لا وباسئ ښه البته که زه به چې داسې کار وکړم چې د دې اے بي په ځای د یو ځای کې آیډنټیټي میټرکس کړم آیډنټیټي لکه د دې بي په ځای آیډنټیټي راشي نو بیا به دا آی اے راځي او دلته کې به څه راځي اے آی او دا به آی شي که نه اوس آی اے او اے آی لکه ان ا سرټن کیس دا برابري نو اوس دا کینسل اوټ کېږي نو دا ټیک شو لکه اے ماینس آی انټو اے پلس آی دا برابر راځي د اے ماینس بلکې د اے سکویر ماینس آی سکویر نو دې وخت کې دا یو میټرکس پکې څه دی آی دی نو now I can factorize or not in general به مې نشو کولی ښه که دا د I په ځای any other matrix وینو لکه y matrix وینو x minus y x plus y was completely wrong invalid خو چونکې اوس I3 دی نو I can factorize it یو پوینټ مې تو خو ښه x minus I3 into so x plus I3 او دا دی خوانل میټرکس دی بیا هغه سټوډنټ وایي چې یاره لکه بس د دې دوه میټریسز پروډکټ دی او دا نل راځي نو یا دا نل دی یا دا نل دی نو x minus I3 او لکه غلط نه وایي ټیک وایي ځکه چې دې ځای کې دا ته نل کې خو دا هر څه میټرکس وي نه به ټک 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 ټول هر څه به وخوري او که دی او که دی بیا رسي صحیح شو نو مطلب دی وایي چې یاره یا خو د x ویلو آیډنټیټي میټرکس واخلو یا نیګیټیو آیډنټیټي واخله او دا زما سولوشنز دي دا کار د ټیکو کو که غلط دې ځای نه چې دې ځای ته راغی ټیک دی که غلط ټیک ځکه دی چې آیډنټیټي میټرکس دی او هغه انورس په رنګ کې ایگزسټ کیږي دې ځای نه چې دې ځای ته راغی دې حالت کې ټیک دی که دا میټرکس د آی په ځای څه بل څه بیا به نو ټیک د دې ځای نه چې دې ځای ته راغی دا څه دی دې کې غلطي ده دا د M3R دی نو که دا په زیډ کې خبره روانه وه نو بیا به لازمي په دې کې یو زیرو وي خو دې کې دا چونکې مونږ سره رنګ دی نو وختي ما دوه نان زیرو میټریسز واغستلو مونږ له څه راکو زیرو میټرکس راکو نو لکه دې کې دا نه چې دا دوه آنسرز نه دي دا دوه دي خو لکه تا د دنیا بلا پرېښودل ښه نو د زیرو ډیوایزرز دا کنسپټ لږ ذهن کې کېدی ښه چې تاسو ګورئ که رنګ در سره رنګ ته به ګورئ چې په کوم رنګ کې زه سلوشن کوم داسې نه ده چې د زیړ هغه خبره هم بس نیولې ده جلوه پوه شوې دا دواړه نان زیرو هم کېدی شي
نو لکه صرف دا دوه سولوشنز نه دي، د دنیا نور سولوشنز هم دي ښه. نو ویر از هی رانګ، د دې سټپ نه چې دې ځای ته راځي نو دې غلطي لکه in a sense دا چې there are more possible solutions, these may be non-zero. دا ضروري نه چې one of them has to be zero. دا هم ممکن ده چې دې دواړو کې یو دواړه نان زیرو وي، still product پې زیرو وي، نو مطلب نور solutions تا نه دغه شو او لکه تا خو غلطي دې وکړه کنه، یو الجبریک مسټیک دې وکړو کنه په زیرو ډیوایزرز دې ځان څه کو ناغرضه کو نو خو بس بیا خامخا تا غلطیانې وکړې کنه صحیح شو. نو یو بل اکویشن زه لیکم او تاسو بیا په هغې ټرای وکړئ. x square plus 5x plus 6 is equal to 0 और सेट में दे z12 उस दारा तो हुआ है द दे फैक्टराइजेशन x plus 2 into x plus 3 justified दे ځکه چې x into x بسره شي x square بیا به x into 3 نو 3x plus 2x 5 شو او 2 3 زار ټیک دی. او چونکه دا کموټیټیویټي مشته نو دلته کې تاسو له سم لاز اپلای کوئ نو څه پرابلم هم نه جوړیږي. z12 چې نو کم یو رنګ دی کموټیټیو رنګ دی نو بس دا کموټیټیویټي اصل کې دا غلطه پرابلم جوړو. دا فارمولې معنی پاتې کېدی د یو کموټیټیویټي په وجه. تاسو چې باینومیل تیورم اپلای کوئ نو لکه هغه رنګ څه پکار دی کموټیټیو پکار دی ها. باینومیل تیورم چې تاسو په فرست ایئر کې ویل دي نو هغه ای بی خو به د ایلیمنټ سی کنه په فرست ایئر کې ساده ساده کار let a b are real numbers خو لکه if a b are from any ring no the theorem is still valid if your ring is so commutative ها and if your ring is not commutative no بیا ها. اوس راته بیا ووایه چې بیا به مک کسان دا خبره کوي چې either this is 0 or this is 0 نو دا ټیک ده دا غلطه نه ده لکه خو لکه د دې نه علاوه کیسز شته چونکې ته په z12 کې لګیای دا z نه دی ښه نو there may be a possibility چې دوه نان زیرو ایلیمنټ سره ملټیپلای شي او تاله زیرو درکړي نو دوه سولوشنز خو ټیک دی چې یو -2 دی او بل څه دی -3 دی خو دا -2 ګورې تاسو ته زه دا نه وایم چې -2 x plus 2 0 کې نو مطلب د 2 additive inverse دی نو هغه -2 نه مطلب زمونږ 10 دی 10 سره 8 شي چې دا ځای 0 شي سوري 2 سره 8 شي چې دلته 0 راشي په z12 کې 10 او 3 سره 8 شي -3 ښکاري خو اصل کې 9 دی -3 means additive inverse of 3 نو په z12 کې د 3 additive inverse څه دی 3 سره 8 کوچ 0 راکړي 9 نو دوه سولوشنز خو 10 او 9 شوبه کېده دي کې تاسو چیک کې خو مسټیک تاسو اوس هم کوئ maybe there are other solutions نو تاسو ته که زه ووایم چې 6 پکې ټرای کې په دې اکویشن کې 6 نو 6 6 زار څه راځي 36 پلس 5 6 زار 30 او پلس 6 36 پلس 36 72 خو 72 is 0 نو یو سولوشن بل شته 6 او تاسو 11 ټرای کې نو 11 زار 121 پلس 55 پلس 6 نو 121 plus da 127 or 55 5 plus 7 2 1 7 8 1 अब په خپل په 12 ډیوایډ کی کنه 12 کم 12 لکېږي 6 से کوي کنه ورګه 11 پرې ده خو 6 خو کوي کنه 6 کو سیټسفای کړه کنه ټیک دی نو مطلب یو سولوشن بل پاتې کیږي نو کو تاسو په جنرال رینګز کې لګیای نو د زیرو ډیوایزر دا خبر لګ ذهن کې ګده نو دا څه خو هم نه دا چې یو بل کلاس ځان لدا سي جوړ کو چې لکه دا رینګ دې ته دا نمو وایو نو زمونږ باغ الجبرا ډایرکټ د زیډ سره میچ شي چې دا کنفیوژن ني لکه دغه زیرو ډیوایزرز موجودګي ده کنه دغه د زیرو ډیوایزرز هغه سیټ نه مټو
دغه د زیرو ډیوایزرز موجودګي ده نو داس یو رنګ ځان نه ډیفاین کوم چې هغه کې زیرو ډیوایزرز ني یو نوم بوله ورکو نو زمونږ وکړ داسې آسان شي چې دا ازټ کې کوم سمونږ کول نو هغه به واپس اوس دې ځکه بیا کو بس نو داسې رنګ چې هغه کې زیرو ډیوایزرز ني نو دا هغه به نوم مونږ کې نن نه پس انټیګرل ډومین خو هغه رنګ به ورسره قصدن کموټیټیو کوم او یونټي به ور سره راولو ځکه چې دی پوره په پوره د سره یو شان شي د زیډ سره نو ډیفینیشن به د انټیګرل ډومین چې کوي نو داسې به وایي چې a commutative ring with unity without zero divisors is called an integral domain نو لکه اوس د انټیګرل ډومینز کلاس هم کوم پیژندو او بیا درته څوک اکویشن سالو کوي وایي چې دا اکویشن سالو کا نو هغه کنفیوژن نشته بس بیا لړې نو بس انټیګرل ډومین کې د دوه ایلیمنټس پروډکټ به بیا یو خبر راځي چې کته د دوه نمبر پروډکټ زیرو کې یا به دا زیرو یا به دا زیرو او بل څه صورت نه ده ممکن نو کلاسز بوس مطلب ځان لکه و چې تو پیژنې چې کم سیز انټیګرل ډومین نو پای کې کار لګ آسان شو کم انټیګرل ډومین نو هغه کې اکویشن سولوشن دا شوخه د کوادریټک اکویشن همیشه دوه سولوشنز دي نو دا به تاسو کلیر کوي چې په کوم ځای کې ان آر کې ان سی کې ښه ان any ring نو اس انټریو کې نه څوک تاسو کولی شي کنه دا یو مې بي داغه دې طرف ته اشاره چې دا یو کوادریټک اکویشن دی نو د سولوشن ستادات سلور پنځه کې دي شي نو ته ویل شي چې او سر پر رنګ ډیپند کوي لکه پر رنګ ډیپند کوي کنه دا کوادریټک اکویشن دی د سولوشنز ما دلته تاسو ته دوه نه یو سیوا کو درې مکړل اوس پورې به تاسو وې کنه چې دوه سولوشنز دي نو لکه خبره تاسو لکه ټیکنیکل نه کوله ان بخامخاوي two solutions in C fundamental theorem of algebra a polynomial equation of degree n has at least one root او بیا هغه corollary دا ده چې a polynomial equation of degree n has at most n roots خو in C لکه polynomial به تاسو غسته خو هغه coefficients به the C نه راتللو the algebra was from C نو fundamental theorem of algebra ور په C لکه valid دی کو دا ته Z12 کې او یا matrices کې نو لکه the things may change